د نن ورځې دپاره ډېر ښکلی او زړه راښکونکی متل مې راوړی دی. د دې متل په شا ډېره خوندوره او مزیداره کیسه هم ده او دا کیسه ډېره ښکلې او د سبق نه ډکه کیسه ده. دا متل ډېر ځانګړی او ډېر په خلکو کې مشهور متل دی او د دې متل اصلي کیسه همدا ده کومه چې ما تاسو له راوړې ده. نو د دې متل پېژندلو به هله سړی وکړي چې کله د دې متل په شا هغه کیسه سړی واوري نو بیا هله انسان ته پته ولګېږي چې دا متل په کوم ځای کې استعمالیږي او د دې متل اصلي مقصد څه دی. پورا په پورا سړی د متل په مقصد او په مطلب باندې پوه شي چې دا متل د څه دپاره جوړ شوی دی او دا متل څه له جوړ شوی دی او د دې اصلي مقصد څه دی. نن به زه تاسو ته دا متل وړاندې کوم او د دې په شا چې کومه کیسه ده په هغې به هم تاسې پوهه کوم. نو راځئ چې متل ته غوږ شو چې متل کوم یو دی او د دې متل په شا کیسه کومه یوه ده. متل دی چې رښتیا راځي دروغ به کلي ژوند کړي وي. نو د دې متل په شا کیسه څه داسې ده چې ویل کېږي چې یو بادشاه و او د هغه یو نوکر و چې هغه نوکر یې په چغلخور مشهور و او په ټوله علاقه کې به خلکو دته شیطانګر ویله. یعنې ده به خلک سره په لانجو اړول د یو بل په منځ کې به دښمني راوستله. یوه ورځ بادشاه او د نوکر سره په پټو کې ګرځېدل. نو بادشاه د نوکر ته وویل چې په تا پسې دا خلک ډېرې خبرې کوي او ته خو ما ته داسې نه ښکارې. نو نوکر ورته وویل چې بادشاه سلامت د دې هر څه پته به تا ته ډېره ژر به لګېږي. بادشاه حیران شو. دوه درې ورځې پس بادشاه د خپل کور نه د بلې علاقې په سفر د 5 ورځو لپاره روان شو. دوه درې ورځې پس دا نوکر د بادشاه ښځې له ورغی او د بادشاه ښځې ته یې وویل چې بیبي څه خبره یې او که نه. د بادشاه ښځې ورته وویل چې نه یم خبره څه شوي دي. نوکر ورته وویل چې بیبي ته خبره یې چې بادشاه چېرته تللی دی. د بادشاه ښځې ورته وویل چې نه زه نه یم خبره څه شوي دي. نوکره ژر راته ووایه. نوکر ورته وویل چې بیبي بادشاه سلامت چې کومې علاقې ته تللی دی که نه هلته یوه جینۍ ده چې هغه د بادشاه خوښه شوې ده او بادشاه د هغې جینۍ سره واده کول غواړي او نن بادشاه د هغوی کور ته تللی دی. د بادشاه ښځې چې دا خبره واورېده نو ډېره خفه شوه او په ژړا شوه. نو نوکر ورته وویل چې بیبي ژاړه مه د دې هر څه غم ما درله کړی دی. ستا خاوند د بل واده خو ته چې چا ته به ګورې هم نه. د بادشاه ښځې ورته وویل چې زر کوه دا کار وکړه چې زما د خاوند د هغې جینۍ سره واده ونه کړي. نوکر ورته وویل چې بیبي ته هیڅ فکر مه کوه دا کار به زه کوم. د بادشاه ښځې ورته وویل چې څومره ژر کېدی شي نو دا کار وکړه. نوکر ورته وویل چې بیبي زه هغه ورځ یو پیر لا ورغلی وم
چې هغه راله یو تعویض وکړه او دا یې راته وویل چې په دې تعویض کې به د بادشاه د ګیرې 15 ویښتان بند کړي بیا به کار وکړي ګنې بیا به کار نه کوي د بادشاه ښځې ورته وویل چې د بادشاه د ګیرې نه به ویښتان څنګه راوړو نوکر ورته وویل چې بیبي دا خو اسانه خبره ده چې بادشاه څنګه راشي او د شپې څملي نو ته ورشه او په چاړۍ د ګیرې نه ویښتان راغوڅ کړه 2-3 ورځې پس بادشاه راغی او نوکر دربار ته ورغله چې څنګه بادشاه ته مخامخ شه نو ځان یې جړاغونې کړه یعنې په ځان باندې د جړا اثر او ځان یې خپا کړه او بادشاه ته وویل چې بادشاه سلامت زه ډېره بخښنه غواړم نن زه ډېر زیات خفه یم بادشاه ورته وویل چې ولې دومره خفه یې څه شوي دي